لیدونکو مخام مو په خیر داشنا تلویزیون د نن یک شنبه په خبرونه کې د افغانستان ترڅنګ مهم نړیوال او سیمیز خبرونه شننې او مرکې شامل دي. اله دا نیم ساعت نور هم د تازه او روسی خبرونو لپاره مونږ سره اوسئ. زه برېښنا او مرخیله یم. د طالبانو یو ځانمرګی بریدګر د کابل د امنیت په قمندانۍ کې ځان الوزولی دی. په چاودنه کې یو تن وژل شوی او شپږ نور ټپیان دي. د حکومت چارواکي وایي د کابل په مرکز کې په دویمه چاودنه کې څوک ژوبل شوی نه دي. طالبانو د کابل د امنیت قمندانۍ د چاودنې مسؤلیت په غاړه اخیستی. د کابل امنیت قمندان له چاودنې وروسته په سیمه کې خبریالانو ته وویل چې د کابل پولیسو تحقیقات پیل کړي دي. د کابل امنیت قمندان جنرال ظاهر خبریالانو ته وویل چې د ده د دفتر رئیس محمد یاسین په دغه چاودنه کې وژل شوی او شپږ نور ټپیان شوي دي. جنرال ظاهر ویل ښایي چاودیدونکي مواد د یو بکس په واسطه چې نظامي یونیفورم یې په تن کې و د امنیت قمندانۍ ته وړل شوي وي. نوې د کابل د پولیسو په مرکز کې له بده مرغه د نهو بجو په شاوخوا کې یو چاودنه وشوه چې په نتیجه کې د پولیسو یو جګپوړی افسر شهید او شپږ تنه نور کارکوونکي زخمی شول. د پیښې په اړه جدي پلټنې روانې دي. د عام روغتیا وزارت ویان ډاکټر بکتاش کنشکا امریکا غږ ته ویلي چې د کابل روغتونونو ته و ټپیان لیږدول شوي دي. په ټپیانو کې یو ماشوم هم شامل دی. د افغانستان د پاره بل مهمه موضوع د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه کې د افغانستان د نوي کابینې په اړه پوښتنه شریکه کړې چې آیا د کابینې د تشکیل په سر د جمهور رئیس غنی او اجرایی رئیس عبدالله ترمنځ خبرې او مشورې به تر دې هم وغځیږي. په ډیرو نظرونو کې زرولی خان خوشنود له خوست ولایت څخه لیکلي دي چې داسې ښکاري چې دواړه مشران به په کړي تعهد کې یو له بل سره داسې ژمنه کړې ده چې د واک تر ګدۍ به هغه کسان رسوي چې مسلکي پوهه او خپلې دندې ته وفاداره شخصیتونه وي. په نورو تبصرو کې منګل ګردیوال د ننګرهار نه لیکي چې حقیقت دا دی چې د دواړو مشرانو ترمنځ د وزارتونو او نورو ادارو د ویش په سر لا تر اوسه شدید اختلافات روان دي او همدا علت دی چې د کابینې ټاکنه ورځ تر بلې ځنډیږي. مننه د نظر د شریکولو نمو. هیله ده خپلې همکارۍ ته دوام ورکړئ او د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه خپلې پوښتنې، تبصرې او نظرونه تل شریک کړئ او د امریکا غږ پاڼه در سره هم خوښه کړئ. بهرنیو خبرونو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری د خپل ایرانی سیال محمد جواد ظریف سره د هغه واد د اتمی پروګرام د لانجې په سر په عمان کې مخامخ خبرې پیل کړې دي. زما همکار غورزنګ په دې اړه پوره معلومات راټول کړي دي. غورزنګ صاحب، ستړي مشي، په دې اکله ورستي معلومات سي دي، مهرباني وکړئ. مننه برېښنا جانې. د ایران د اټومي پروګرام په تړاو د خبرو په ترڅ کې یوې نتیجې ته د رسېدو دپاره د ټاکل شوي وروستي مهلت یوازې دوه اونۍ پاتې دي. د ایران د اټومي پروګرام تر څنګ به پر راتلونکي رپورټ کې د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر جان کیری غبرګون د دې پوښتنې د ځواب په ترڅ کې واورو چې د ایران سره خبرې په منځني ختیځ کې د ستونزو سره اړیکه لري او که نه. د اروپایي اتحاد بهرنیو چارو د پالیسۍ مشره کاترین اشتون هم د یک شنبې د ورځې په دې خبرو کې برخه اخیستې ده. خاغلی کیری او ایرانی سیالی خاغلی ظریف د دې خبرو له پیل نمخ کې چې د عمان په مرکز مسقط کې ترسره کیږي د خبرو په برخه کې له نظر ورکولو څخه ډډه وکړه. خو خاغلی کیری بیجنګ ته د سفر نمخ کې وویل چې د ایران سره د هغه هیواد د زروي پروګرام په تړاو د خبرو د اختلاف تشې چې باید ډکې شي خورا لوی دي. د 15 جمع یو هیوادونه چې په غو کې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 15 دایمي غړي هیوادونه او جرمني غواړي چې ایران د یورانیمو د غنی کولو له وړتیا څخه نور لاس واخلي تر څو د اټوم بم د جوړولو مخنیوي وشي. په بدل کې به یې ملګري ملتونه پر ایران باندې لګیدلې اقتصادي بندیزونه لري کړي. امریکا د ایرانی چارواکو ترمنځ تر بحث لاندې هغه وړاندیز رد کړی دی چې ویل یې ایران به د خپل اټومي پروګرام په تړاو د انعطاف په بدل کې د اسلامي دولت د ډلې سره په مبارزه کې له لویدیځو هیوادونو او امریکا سره مرسته وکړي. ښاغلي کیری د دې رپورټ په اړه د غبرګون د ښودلو نه ډډه وکړه چې وایي جمهور رئیس اوباما د ایران لوی مذهبي مشر علي خامنئی نه د اسلامي دولت د ډلې سره د مبارزې په تړاو د لیک په ترڅ کې د همکارۍ غوښتنه کړې ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وایي د ایران سره خبرې په منځني ختیځ کې د نورو ستونزو سره هیڅ کومه اړیکه نه لري. There is no linkage whatsoever. څومره چې زه خبرې هم تر اوسه پورې هیڅ چا
ایران ته د لیک د اسول خبره نه تایید کړي او نه هم رد کړي ده. او زه په دې اړه څه نشم ویلی چې د امریکا جمهور رئیس او د یو بل هیواد مشر به له یو بل سره مفاهمه وکړي او یا هم په خصوصي توګه له یو بل سره اړیکه نیولې وي او کنه. خودم را تاسو ته ویلی شم چې هیڅ ډول خبري، هیڅ ډول موافقه، هیڅ ډول تبادله، هیڅ ډول معامله د هغو حالاتو پیښو په اړه چې اوس په منځني ختیځ کې روان دي نه ده شوي. د اټومي چارو بحث په هیڅ صورت کې د نورو مسایلو سره تړاو نه لري. د ایران د بهرنیو چارو وزیر محمد جواد ظریف نن د یکشنبې په ورځ په عمان کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر جان کیری او د اروپایي اتحادیې له لوړ پوړو چارواکي کاترین اشتون سره خبرې کوي او هڅه ادا ده چې د نومبر پر 13 په وینا کې د رسمي مذاکراتو له پیلېدو مخکې د خپلو اختلافاتو کچه راټیټ کړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرسیال د شنبې پر ورځ وویل چې هیواد یې د خپل اټومي پروګرام په هکله د نړۍ له شپږو قدرتونو سره له ډیپلوماتیک جوړجاړي پرته کوم بدلون نه ویني او په دې باور دی چې دواړه لوري هوډمندي د نومبر تر 24 نیټې پورې یوې هوکړې ته ورسیږي. د نومبر 24 هغه وروستۍ نیټه ده چې په خبرو اترو کې شاملو هیوادونو ځانته د پریکړې د کولو لپاره ټاکلې ده. غورځنګ د امریکا غاښنا تلویزیون واشنگتن. د ایران د بهرنیو چارو وزارت مرسیال عباس سراقچی چې په عین حال کې د اټومي چارو په خبرو اترو کې د ایران مشر مرکچی هم دی، د ایران رسمي خبری اژانس ته ویل چې هیڅ کومه بل د حل لار نشته او زموږ ټول فکر په دې متمرکز دی چې څنګه یو جوړجاړي ته سره ورسیږو. عراقچی زیاته کړ چې دوی جدیدی او په مقابل لوري کې هم د جدیت نه کې ګوري. برښنا جانې ډیره مننه غورځان صاحب، خبرسته ستاسو غواړم. د آسیا پاسیفیک اقتصادي همکاریو سرمشریزه غونډه نن یک شنبه په داسې حال کې پرانیستل شو چې د غړو هیوادونو سیاسي او تجارتي مشرانو پکې برخه اخیستې وه. د چین جمهور رئیس شی جینګ پینګ د اپیک یا د آسیا پاسیفیک د اقتصادي همکاریو کلنۍ سرمشریزه غونډه د وینا په ورکولو پرانیستله او وی ویل چې د چین سوکا وده باید د اندېښنې وړ نه وي. خغلی شی د نړۍ تجارتي مشرانو ته ویل چې چین د تجمن دی چې ژور اصلاحات راولي او په اقتصاد باندې په مارکیټ کې ډیره اغیزه ولري. د چین اقتصاد اوس مخ په خطر روان دی او د 2008 او 2009 کال نړیوال مالی کړکیچ نه راپدې خو تر ټولو ټیټه کچه کېده. د اوبو او ځمکه په سر د ګاونډیو سره کړکیچنې اړیکې د چین مشرانو پاملرنه د اقتصادي ودې او پرمختګ نه اړولې ده. په دې غونډه کې د آسیا پاسیفیک د سیمه یو شتوی ودونو مشران ګډون کړای دی. په دغه مشرانو کې د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین هم شامل دی. هغه دوه امریکایان چې د شمالي کوریا حکومت آزاد کړل نن په خوندې ډول په متحده ایالاتونو کې خپل کورونو ته ورسېدل. دغه کسان څوک وو، څنګه نیول شوي وو او څنګه آزاد شول؟ په مخکړې د رپورت ته کنه بیت د واشنگتن د ایالت کو یو پوزي اډه کې د هغه مور میانګ هی بی او خپل خپلوانو هرکلی ووایه. بی په 2012 کال کې د شمالي کوریا حکومت هغه مهال د هغه هیواد پر ضد د فعالیتونو په تور نیولای وو چې د سیلانیانو یو ډلې رهبری کوله. دوو امریکایانو کینت بی او ماتیو ټارد میلر د اوږد بند مدت رواله چې د امریکا د ملي استخباراتو د ادارې مشر جیمز کلیپر د هغه د آزادولو د پاره شمالي کوریا ته ولاړ. کله چې د بیڅخه د هغه د صحت پوښتنه وسوه، هغه وویل مخ په رغیدو دی او د جمهور رئیس اوباما او ډیر شمیر نورو څخه یې مننه وکړه. زله ټولو څخه مننه کوم چې زما ملاتړ مو وکړ او زما لا یادونه استلم او په عین وخت کې مو د شمالي کوریا خلک هم لا یادونه استل او له تاسو نه مننه چې زما د کورنۍ ملاتړ مو هم کړی دی. د میلر هر کله هم د هغه کورنۍ وکړ. هغه د اپریل په میاشت کې هغه مهال بندي شوی وو چې د پیانګ یانګ په هوایی ډګر کې خپل د سایلانی توپ ویزه چیرې کړی و او په هغه هیواد کې سیاسي پناه غوښتي و. د دې دوو امریکایانو د راخوشکېدو دقیق جزئیات نه دي څرګند شوي او دا هم واضح نه ده چې د استخباراتو رئیس کلیپر په کوریا کې له چا سره لیدلی وو. کورته د دغو آزادو شویو بندیانو تر رسیدو وړاندې ولسمشر اوباما د هغوی د آزادېدو په اړه خبرې وکړلې. نن د دوی او د دوی د کورنۍ د پاره ډېره ښه ورځ ده. واضح ده چې موږ هم د هغوی په راخوشکېدلو خوشاله او مشکور یو. زه د استخباراتو د رئیس جیمز کلیپر هڅه ستایم چې یو ډېر سخت ماموریت په ښه شان سره سرته ورسولو.
what was obviously a challenging mission. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د سویډن نه هم مننه وکړه چې په شمالي کوریا کې د امریکا د ګټو استازي توپ کوي. د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا امریکایانو ته خبرداري ورکړ چې شمالي کوریا ته دی سفر نه کوي. میلر او بی د یو بل امریکایي جیفری فاولی د راخوشکېدون درېونې وروسته راخوش شول. هغه د نڅا په یو کلب کې د انجیل د پریښودو په جرم بندي سوی و. ایوب خاورین د آشنا تلویزیون واشنگتن. او د امریکا جمهور رئیس باراک اوباما د نیویارک فدرالي څارنواله د عدلی د وزیر په توګه په خپل کابینې کې شامل کړه. د شنبه په ورځ د لوریتا لنچ د نومولو په ترڅ کې جمهور رئیس باراک اوباما ویل دی د دې مقام لپاره تر دې ښه څوک په نظر کې نه لري چې دغه عامه خدمتګار لپاره یې ونوموي. کچیرې دا نومول د سنا د مجلس لخوا تصویب شي، میرمن لنچ به لومړی تورپوستې امریکایی ښځه وي چې د عدلیې د وزارت وزیره کیږي او د ایریک هولدر ځایناستی به شي چې هغه هم په دې مقام کې لومړی تورپوستی امریکایی و. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پانی په ویب سایت کې د voanews.com/pakhto پر پانی په ټوئیټر او د وی او ای افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ. نړیوالو خبرونو ته دوام ورکوو. د عراق په ښار موسل کې په یو کاروان باندې د امریکا لخوا د هوایی بمبارد نه وروسته د اسلامي دولت د ډلې مشر ابوبکر البغدادي برخلیک نامعلوم دی. د امریکا د مرکزي قمندې ویان ډګروال پاتریک ریدر ویل د امریکا پاوز داسې دلایل درلودل چې باور وکړي د لسو موټرونو په دې کاروان کې د اسلامي دولت د ډلې مشر هم و. د ځایي خلکو په وینا د امریکا د هوایی بریدونو نه وروسته د اسلامي دولت ډلې خپله ستراتیژي بدله کړې ده او د دې دپاره چې په نښه نه شي د عادي موټرونو نه استفاده کوي. په موسل کې د هغه ځای چې بې اویته مړي پکې ساتل کیږي یو چارواکي وویل چې د هوایي بریدونو نه وروسته دوی ته د اسلامي دولت د ډلې 50 مړي راوړل شوي دي. بلخوا د شنبې په ورځ د الحدیث په نوم د سعودي عربستان یو تلویزیوني چینل خبر ورکړ چې د امریکا په مشرۍ هوایي برید کې د اسلامي دولت د ډلې مشران د سوریې د پولې سره نږدې په یو کور کې د غونډې پر مهال په نښه شول. کیدای شي چې البغدادي هم پکې شامل وي. د یمن شیعه یاغیانو د جمهور رئیس عبدالربو منصور هادی لخوا نوې جوړه شوې کابینه رد کړې ده. دا کار د هیواد د سیاسي کړکېچ د ختمولو د فرصتونو په هکله شکونه راپورته کوي. د حوسی په نوم شیعه یاغیان وایي د ښاغلي هادی کابینه د سولې د هغه وکړلیک نه سرغړونه ده چې د سپتمبر په میاشت کې لاسلیک شوه او هغه د سیاسي بهیر نه شخصي ګټو ته ارزښت ورکوي. د یو بل خبر له مخې د عامه خلکو کانګرس په نوم د یمن واکمن ګوند جمهور رئیس عادی له خپلې رهبرۍ له مقام نه لرې کړی. د دې کار دلیل نه دی وړاندې شوی. بلخوا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د یمن پر پخواني ولسمشر علي عبدالله صالح او د یاغیانو پر دوو نورو قمندانانو په دې هیواد کې د امنیت د خرابولو په خاطر بندیزونه لګولي دي. د جرمني صدر اعظم انګلا مرکل نن یک شنبه په هغو مراسمو کې برخه واخیستله چې د برلین د دیوال د نړېدو او د هیواد د بیرته یووالي د 15مې کلیزې د لمانځنې لپاره جوړې شوې وې. رسمي لمانځنې د جرمني په پلازمینه برلین کې د سهار په 10 بجو د ترومپت په غږولو پیل شو. انګلا مرکل چې خپله هم په ختیځ جرمني کې لویه شوې ده له راغونډ شویو خلکو سره یې روغبړ وکړ او د ګلاب یو ګل یې د دیوال په پاتې څنډه کې د هغو خلکو په درناوي کېښود چې لویدیځې جرمنۍ ته د تښتېدو په مهال مړه شوي وو. د 1909 کال د نومبر 9 نیټه هغه پیښه ده چې د کمونیزم د زوال پای او د اوسنی جرمني د پایل یو اساسي ګړۍ ګڼل کیږي.
او په کابل کې نن د سکیټ لوبو 15م کال د افغان ماشومانو له خوا ولمانځل شو. په دغه سیالیو کې 400 ماشومانو برخه اخیستې وه او د سکیټ په زړه پورې لوبې ترسره کړې. همداشان نن په کابل کې د المپیک ځانګړې لوبې په 11 ورزشي برخو کې ترسره شوې. قدرمن لیدونکو د ورزشي خبرونو په لړ کې پیل کوو. په کابل کې د اولمپیک د خاصو سیالیو په حقله نن په کابل کې د اولمپیک خاص سیالي چې د سپیشل اولمپیک نوم هم یادېږي په 11 ورزشي برخو کې ترسره شوې. د بدني روزنې ریاست وایي چې د دغه سیالیو ترسره کولو هدف هغه ځوانانو په ته د خوندې زده کوونکو ته روزنه ورکول دي چې له زهني پلوه کمزوري دي. چارواکي وایي چې په پام کې لري دغه سیالي په نور ولایتونو کې هم ترسره کړي ترڅو وکول شي لوبغاړي په ته د خوندې زده کوونکو ته لا نور هم پیاوړتیا ورکړي. د افغانستان د بدني روزنې ریاست وایي چې دغه سیالي له کال 2003 نه هیڅ په افغانستان کې پیل شوې دي او تمه ده چې په 2015 کال کې د اولمپیک لنړیوال کمیټې سره دوی ثبت او راجستر شي. ورزش د صحت لپاره د غالکان نور هم خکېږي تندرستکیږي ورسره او بل اخره د غالکان مونږه د ملي ټیم لپاره او ملي ټیم جوړو ته نه د غالکان کول شي د زمونږه نوې ځوانان تنکی ځوانان چې بیا هم د لار شي خارجي ملکونو ته سفرونه وکي او غلطه د مسابقات ورکي. په ورته وخت کې لوبغاړي هم د سریول تر سره کول زیات خوشاله دي او وایي چې باید ورته خي ورزشي زميني برابر شي ترڅو وکول شي ورزش تل دي نور هم پرمختګ ورکړي. واړو چې موږ د تو ورزش زمينه برابر شي بهر میدانونه جوړ شي چې موږ خپل ورزش ته پرمختګ ورکړو. د افغانستان د بدني روزنې ریاست وایي چې هلمند دي د اولمپیک نړیوال کمیټه ورسره خي مرسته وکړي ترڅو افغان ځوانان ته په دغه برخه کې خه پرمختګ ورکړي. له بل خوانن په کابل کې د سکیټ لوبې تر سره شوې. د سکیټ د فدراسیون برخې چارواکي وایي چې په دغه لوب کې زیات شمېر لوبغاړو ګډون کړي او هدف یې د سکیټ د لوبو پرمختګ وو. امروز پنځمین سالګر د سکیټ سونه چې در حدود ما نن د سکیټ لوبو 15م کال دی. موږ دلته 320 د کوونکې لرو چې درې سلوي خلنه یې جوړې دي. ډیره خوشاله مرکزی او سکیټ سره ما دغه سکیټ افغانستان کې د جلیکان دی لوی خدمت ده. چارواکي وایي چې اوس مهال د سکیټ لوبه د افغانستان په مرکزی ولایتونو کې تر سره کیږي او هیله مند چې وکول شي دغه لوبه ته پرمختګ ورکړي. او د امریکا د متحده ایالاتونو او مکسیکو ترمنځ سرحدي پوله 3200 کیلومتره اوږدوالی لري، خو د ګڼ شمیر غیر قانوني کډوالو لپاره دا سفر ډیر سخت او حتی لمړینې سره تړلی ده چې هر کال له دې پولې څخه د تیرېدو هڅه کوي. پام وکړئ، د امریکا غږ خبریال رامون ټایلر رپورټ ته چې له اریزونا څخه یې موږ ته راستولی دی او زموږ امکار غورزنګ به تاسو ته وړاندې کړي. دا د جنوبی اریزونا سرحد دی، د تکساس برعکس چې د هیواد د غیر قانوني کډوالو زیاته برخه راځي. دلته کوم سین نشته، د دې پر ځای وچ غرونه اغزی لرونکي بوټي او زهر لرونکي ماران لري. پیټ بیډګن د متحده ایالاتو د سرحدي پولیسو د غزمو ویان دی. هغه وایي د تودوخې درجه واقعا ډیره لوړه ده. د شپې لخوا یو څه سړیږي خو د ورځې لخوا زیاته ګرمه وي او دا واقعا خطرناکه سیمه ده. دا یوه له هغو سیمو څخه ده چې پکې زموږ د هغو خلکو زیات مرګ ژوبله ګورو چې په غیر قانوني ډول له پولې نه تیریږي. دلته د مړینې اصلي سبب د اوبو نشتوالی او جل وهل دي. د ورځې په اوږدو کې دوی په فزیکي ډول نسي کولی له ځان سره زیاتې اوبه انتقال کړي او خپل سفر ته دوام ورکړي. په همدې خاطر دوی د ورځې په اوږدو کې بې اوبو کېږي او ځینې له دغو خلکو څخه مخکې لدی چې خپل سفر پیل کړي ګرمي وهلي وي او یوازې څو ساعته وروسته له هغه چې سفر پیل کړي او ځانونه اوبو ته ورسوي د دوی ژوند له خطر سره مخامخ کېږي. د متحده ایالاتو د سرحدي ګزمو د لټون او ژغورنې ټیم د کډوالو د مړینو د شمېر د راکمولو لپاره چارې په خپل لاس کې اخیستې دي. سکال دوی ژوند د آبي ځلیدونکو رڼا پروګرام په نوم یو نوښت رامنځته کړی دی. دا د بیړني حالات د اعلانولو لپاره د هغو 9.5 مترو د ستنو یو لړۍ ده چې د متحده ایالاتو د دې ځای په ټوله دښته کې په ستراتیژیک ډول نصب شوې دي چې په زیات چټکتیا سره آبی رڼا خپروي او د ورځې په اوږدو کې د لمر وړانګې منعکسوي. موږ هغه وسیلې وکتلې چې موږ په واک کې دي. د ارقامو او تجربو د معلوماتو له استفادې او د نقشې ایستل بیل شول، یعنی کوم ځای تر ټولو ښه دی چې خپل د ژغورنې رڼاګانې ځای په ځای کړو او د هغو خلکو لپاره به تر ټولو ګټور ورشي تر دین ورڅوي چې په دغه تکي لستونځو سره مخامخ وي. د توسند سرحدي غزمو د پرسونل د معلوماتو لمخې د دوی ټیم سکال 4095 تنه خوشي کړي دي چې د هغو له جملې څخه 122 د 2 شوشغورون کورونا غانو د آلو د کار په نتیجه کې شغورل شوی دي.
غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او ستاسو د روغتیا په هیله د جسمي معلولو لپاره دنیا له سختیو یو ډک ماحول دی. یو کوچنی کار کیدلی شي دوی ته ډیر مشکل وي. بس ته پورته کیدل، له تاخچې څخه د کوم شي راکته کول، ښوونځي ته تک او داسې نور، دا ټول د هغو کسانو له وسې پورته خبره ده چې معلول پیدا شوی وي او یا هم د ملا تیر زیانمن شوی وي. خو په دې رپورټ کې د دې معلولو دپاره د یو کومکي پرمختګ اسانتیاو ته ستاسو پام راګرځوم. تیم پاترسن اوس قدم وهلی شي. دا د هغه دپاره چې اووه کاله مخکې د ملا په تیر کې د یوې دانې یا تومور له امله ګرځېدو نه لوېدلی و لویه لاسته راوړنه ده. پاترسن د معیوبو کسانو دپاره د حرکت کولو په یوې څیړنه کې برخه اخلي. په دې څیړنه کې د اوبو د منډو وهلو د ماشین یا ټریډمیل څخه ګټه اخلي. د پروګرام له پیل څخه مخکې مې په پښو کې هیڅ حرکت نه و او اوس کولی شم تر 20 مترو پورې قدم ووهم. دا ډیر پرمختګ دی. د میرل تنسی د دولتي پوهنتون د انسان د اجراتو د څیړنې په لابراتوار کې د څیړنو مشره سانډي سټیونز وایي چې اوبه ډیرې مهمې دي. هغه وایي په اوبو کې تراپی یا درملنه ځکه ښه ده چې پکې د لوېدو له امله د ټپي کېدو لږ چانس موجود دی او هم اوبه له زنګنو سره په حرکت کې مرسته کوي. په ډیر کم کنټرول سره د عضلو په ډیر کم قوت سره کولی شي مخته قدم واخلي او کله مو چې دغه کار وکولی شو نو د کار کولو لپاره یو څه لري. دا ځکه چې قدم وهل په خاص ډول یو انعکاسي عمل دی. ان قدم لا تیر صدمه له مغزو سره تماس هم پرې کی د لنګیو په یاد وشي څنګه قدم واخلي. د قدم وهلو مشفق په ولاړ حالت کې د وزن اخیستل دي. که داسې یو محیط رامنځته کوي شو چې وزن پکې تحمل کړی شي نو په طبیعي ډول به قدم وهل شو که چیرې مغز هم تحریک نه کړی. څېړنو تر دې دمه ښودلی ده چې په اوبو کې تراپی یا درملنه د قدم وهلو وړتیا ته لږه خو مهمه وده ورکوي او سټیونز وایي ان هم دغه لږ بدلونونه کېدای شي لوی اثر ولري. تاسو خپل ملګري د هغه په کور کې لیدلی شئ، د خپل گاوند په مجلسونو کې اشتراک کولی شئ او همداشان تشناب ته تلی شئ او نور ډیر کارونه هم کولی شئ. له دوه کاله سختې درملنې وروسته اوس تیم پاترسن ورو ورو دغه کارونه کولی شي. د لابراتوار مسؤول دان مورګن وایي بله موضوع د دې څیړل دي چې ولې په اوبو کې د منډو وهلو ماشین له حرکت کولو سره مرسته کوي. د مثال په توګه د مغز ډېرې برخې چې مخکې نه فعاله کېدې فعاله شوي او هم د ملا د تیر ډېرې برخې د لنګیو د حرکت له امله بیرته فعال شوي دي. مورګن وایي دې ته په نه کتو سره چې د دې څیړنې نتیجه به څه شي، د څیړنې لږ تر لږه معیوبینو ته د راتلونکي په هکله امیدواري پیدا کړې او هم یې دوی ته د یوه نوي او نورمال ژوند د پیل چانس مساعد کړی دی. ښایسته صدت لامې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. د کار نړیوال سازمان یوه څیړنه کوي چې د کمبودیا د کالیو د فابریکو زیاتره کارګران په کافی ډول ګټور خواړه نه خوري. دغه نړیوال سازمان د ملګرو ملتونو د کار یوه اداره ده. د نیمګړی او ناقصه خوراک په نتیجه کې په سلو کې تر څلوېښتو نه زیات کارګران کم خونه او په سلو کې 15 کم وزنه دي. د امریکا غږ آشنا تلویزیون همکار به تاسو ته وړاندې کړي نور معلومات. په پنومپین کې د ګلیټ پیر د کالیو له فابریکې نه بهر اوس د غرمې نه مخکې 11 بجې دي او د کارګرانو بهیر روان دی چې د سړک د غاړې له خرځونکو نه د غرمې ډوډۍ واخلي. د دوی ترمنځ یو شکلنه پانچنی هم ده. هغه د ورځې تر 14 ساعتونو کار کولو لپاره د میاشتې $30 اخلي. $40 یې کرایي او برېښنا ته ځي او $50 د خپل مور او پلار او اووه تنو خویندو وروڼو د ساتلو لپاره لیږي. له دې نه ډېرې کمې پیسې پاتې کیږي. چنی د دې لپاره چې ژوند وکړي د خپل خوراک له پیسو نه یې کموي چې نور مصارف هم وکړي. کارګر پنچنی وای زه هر وخت په تبه او سردرد اخته کیږم. لومړی دا چې زه په کافي اندازه خوراک نه کوم او دا هم دا چې زه ډیر کار کوم او په کافي اندازه خوب نشم کولای. د کمبودیا د کالیو سکتور د کال د 15.5 میلیارډ ډالر ته رسی. د 600 په شاوخوا کې فابریکې د لیوی ستراس، ایچ اینڈ ایم او والمارت د تجارتي ډولونو لپاره تولیدات برابروي. خو د دې سکتور 600,000 کارګران چې زیاتره یې د چنی په څیر خزی دي د میاشتې د $100 نه په کمو پیسو خپله ګزاره کوي. د نږدې 4,000 کارګرانو په حقله د کار د نړیوال سازمان څیړنې دا معلومه کړه چې په سلو کې 43 کم خونه او په سلو کې 45 کم وزن دي. که څه هم د کمبودیا د کالیو کارګران د میاشتې د معاش ګټه لري خو په دغه بېوزدي هېواد کې له پاتې نفوسو نه د دوی روغتیايي معیارونه د توقع خلاف چندان ډېر توپیر نه لري.
د کارګرو د نړیوال سازمان یو غړی جیل ټکر وای همدارس مونږ په دې حیران شول چې کارګران په خوراک باندې څومره لږ مصرف کوي. دوی وای چې په اوسر ډول سره دونه نقدي $9 او د میاشت $6 مصرفوي. دوی لدې نه هم زیاته کوي خو کورته ډېری پیسې لګي او د نورو هدفونو لپاره ترې استفاده کوي. کارګران اړ دي چې خپل ځانونه وګي وساتي ترڅو د خپل کورنۍ سره مرسته وکړي. د راتلونکي کال لپاره به د 15 فابریکو کارګران د ورځې وړیا ډوډۍ ترلاسه کړي خو د 15 نورو فابریکو کارګران به یې لاسته رانوړي. د کار نړیوال سازمان به د هغوی د روغتیا او تولید پایلې اندازه کړي. ډیو ویلش د پیوسون مرکز مشر دی چې د امریکا د کارګرانو غورځنګ سره تړاو لري. ویلش وایي چې د خوراک د پروژې اغیزه او د لږ تر لږ مزد د زیاتوالي لپاره روانې خبرې دا معنی لري چې کمبوډیا د دې فرصت لري چې د خپل نمونوي صنعت رامنځته کولو لپاره عملي کار وکړي. د پیوسون مرکز ډیو ویلش وایي دا نه یوازې د کمیلا سپاره پیسې زیاتوي بلکې دا معلوم مول دي چې دا مصارف چیرته کیږي او زیاتره دغه مصارف د کارګرانو د ټیټ معیار د کورونو لپاره او د ټیټ معیار خوړو د لاسته راوړلو لپاره کیږي. که چیرې تاسو په خوړو کې دا په نظر کې ولرئ نو په منطقي ډول په سلو کې 50% د هغه څه نه چې اوس یې ګټئ سپمولی شي. د کار فعالین وایي د ورځې وړیا ډوډۍ او لږ تر لږ ډیر مزبو په ناڅاپي ډول د کمبوډیا د کارګرانو ژوند په دې شرط ښه کړي چې زیاتې پیسې په کرایا او خوراکي شیانو ونه لګوي. او اوس به د نړۍ نورو په زړه پورې پیښو ته یوه کتنه وکړو چې رڼا دورانه غورځنګ تاسو ته وړاندې کوي. مکسیکو په دې هیواد کې هر کال د نومبر په لومړیو کې د مړو د ورځې څخه لمانځنه کیږي. په دې ورځ کې خلک خارونو ته وځي، مختلف نقابونه پر مخوي او د رنګارنګ کالیو پر تناولو سره د دې ورځې څخه لمانځنه کیږي. هغوی د ښار هرې خوا ته په سکلیټونو باندې تزئین کړې ده او د ښار هرې خوا یې پریکړه ترسره کړل او په دې ډول سره یې د مړو د ورځې څخه لمانځنه وکړه. په مکسیکو کې هر کال د مړو ورځ په خوشحالۍ او خاصو مراسمو سره ترسره کیږي چې بیا په زرهاو خلک نه یوازې د مکسیکو څخه بلکې د نړۍ سیلانیان هم په دې جشن کې ګډون کوي. تایلند په بنکان کې د پاپټو یو ډیر په زړه پورې کارنیوال هم ترسره شو. د کارنیوال ته د یو سرو شپېتو په شاوخوا کې پاپټونه راوړل شوي وو او د نړۍ د اتیاو هیوادونو څخه مختلف هنرمندان هم راغلي وو او خپل مختلف پاپټونه یې هم نندارې ته وړاندې کړل. لکه څنګه چې مو یاد کړه په دې ډله کې د امریکا، اروپایي هیوادونو، چین، ایران او نورو آسیایي هیوادونو څخه هنرمندان هم په دې جشن کې ګډون کړی وو. د پاپټ نندارا د لومړي ځل لپاره په چین کې پیل شوه چې بیا نورې نړۍ ته وغځېدله او دا د اوس د نړۍ د بیلابیل هیوادونو وګړي ترې لمانځنه کوي. نو د کارنیوال هم ټوله ورځ دوام کړ او په خوشحالۍ سره پای ته ورسېد. ارجنټاین لکه څنګه چې د باربینا وکې د نړۍ د هر انجلۍ په زړه کې خاص ځای لري نو اوس په دې وروستیو کې د ارجنټاین په یو هوټل کې داسې وختونه جوړه شوې ده چې د باربي د خونې په نامه یادېږي او ګلابي رنګ لري. هر خونه د باربي په بیلابیلو تصویرونو او عکسونو باندې تزئین شوې ده او داسې ډیرش انچا تلویزیون هم پکې نصب شوی دی چې د باربي په هکله فلمونه پکې ښودل کیږي. دا خونه د ماشومانو د کورنۍ د خونې سره هم وصل ده او د یوې شپې قیمت هم فقط $200 دی. باربي په 1950 کال کې په امریکا کې جوړه شوې او په مجموعي ډول سره د باربي کمپنۍ $1.3 میلیون ارزښت لري. او بلاخره چین د سوشوان په ځنګلونو کې د چانګ هو په نامه د پانډاوي د درېمې کالیزې څخه لمانځنه وشوه. دا پانډا چې درې کاله مخکې د چین د نسلګرۍ په مرکز کې نړۍ ته سترګې غړولې وي او بیا وروسته له دوو کلونو څخه د سوشوان د پانډاو د ساتنې مرکز ته راوړل شوه او دا د اوس دلته په وحشي توګه ژوند کوي. هغې ته د میوې کیک جوړ کړی و او په داسې حال کې چې هغې د کیک سره لوبې کولې د خپلې کالیزې څخه لمانځنه وکړه. پانډاوی د نړۍ یو له کامیابو حیواناتو له ډلې څخه شمېرل کیږي چې نسل ورځ په ورځ مخ پورې کیدلو دی. په ټوله نړۍ کې او هغه هم په چین کې په وحشي توګه د یو زر شپږ سو شاوخوا کې پانډاوی ژوند کوي. تاشنا تلویزیون د نن ماښام خبرونه په همدې سره پای ته رسیږي. ستاسو د ملتیا نه ډېره مننه. څښتن مو مل.